پود رحمان آشنا چه شوی و چاو دانا چه خبر شما وطا منا دزڑانا وای چه خبر شما وطا منا دزڑانا پود رحمان آشنا چه شوی و چاو دانا چه خبر شما وطا منا دزڑانا وای چه خبر شما وطا منا دزڑانا وچه په فیسبوک می یا کس ولدا چه خبر شما وطن منا یزلانا چه په فیسبوک می یا کس ولدا چه خبر شما وطن منا یزلانا کپوت برگی چه لاندا کړی ویشا وانا چه خبر شما وطن منا یزلانا او دا رحمان آشنا چه شوی واچاو دانا خبر شما وطا منا یزلانا او چه خبر شما وطا منا یزلانا وطن کی تن کی زوانون شب لگی چه خبر شما وطا منا یزلانا تن کی زوانون شب لگی چه خبر شما وطا منا یزلانا الله دا سولا دې تارو علي وطن چې خبر شما خط منا یزلانا او دا رحمان سچ وشوالا چودن چې خبر شما وطا منا یزلانا او چې خبر شما وطا منا یزلانا د خپل وطن خدمت ضرور کی چې خبر شما وطن منا یزلانا د خپل وطن خدمت ضرور کی چې خبر شما وطن منا یزلانا کڅک می وړاوی وجود څخه خاطر منا چې خبر شما وطن منا یزلانا او دا رحمان آشنا چې شوی واچاو دنا خبر شما وطن منا یزلانا وای چه خبر شما وطن منا یزلانا وامو به پینځه وخت دا وګړه چه خبر شوم چه وطن منا یزلانا مو به پینځه وخت دا وګړه چه خبر شوم وطن منا یزلانا غازی باورا چه سالم وړو ویل منځانا چه خبر شما وطن منا یزلانا پودا رحمان آشنا چه شوی واچاو دانا چه خبر شما وطن منا یزلانا او چه خبر شما وطن منا یزلانا ډیره زیاته مننه باورا صاحب خواندې وکړ چې د خپرونې دغه پیل مو په یوه ښایسته ترانم سره راته وکړل. باید دوستانو یادونه وکړم چې تقریبا یوه میاشت څوارلس ورځې کېږي چې زه یو څه زخمي شوی وم. تاسو ممکن معلومات وي له کوره هم نه یم راوتلی، خو دغه ملګري چې ټول یو ځای ول د دوی په غوښتنه نه نن ورځ زه هم د دوی سره دغه ځای ته راغلم. وایي چې راځئ داسې یو څه ستیري به وکړو، دا به فکر بدل شي. باورا صاحب د ځوانانو د شورا رئیس حاجي صاحب صدیق الله ځلان دی راسره، زموږ د کمرې بالخې ملګری مطیع الله عابد څانګې راسره دی، نور ځوانان تاسو هم راسره وینئ چې دلته خوا کې راسره ناست دي. ځوانان ډلې ډلې راسره دي، دلته دغه پروګرام راسره ګوري نږدې نه. نو ډېره زیاته مننه باورا صاحب چې پروګرام کې مو راسره ګډون وکړ. د ډېرې مودې وروسته مو وینم او سره مخامخ کېږو. خوند یې وکړ باورا صاحب. مننه آشنا صاحب، دا چې زړه خو مې غوښتل ملګري ته مدایلې وي چې تو میږ په ډېر څه ونځوي، خو دا چې هغه اچیلې دي چې بنده په واز ګنام ګور دی، دغه غزل مې په داسې حالاتو کې جوړ کړی و. نه مې غوښتل چې په دنن بانډار کې مې یلی وای که نه، خو بیا مو وویل چې څه وایه یا که نه. لکه موږ چې کله دغه غزل په کوم وخت کې جوړو، هغه حالات یې مته بیا بیرته پر زړه کړل. یو څه نه څه هغه چا په اصطلاح چې مته درد بیا ریزپا که نه. مې غوښتل چې په داسې هغه کې دغه غزل وایم، خو دا چې نن ته
ار سرای ریغ دی وینم جوړ دی وینم نو مو مې وچ د زړه درد سپکه د غزل وای ډیره زیاته مننه دوستانو باید د ونه وکم چې ډیر وخت زما په مورید باندې ډول ډول خبرې کړي چې سترګې نظر یو څه کم شوې ده یا به د خپل بخیل لاس ور کړی دي هر سمې جوړ دی روغ یم اوس ان شاء الله تاسو دواګانو برکت او له هر چانه له هر ملګری نه د هر دوست نه باید زنګړی مننه وکم چې دوی د دواګانو په برکت نه زنن ورځ خې ما وای چې هغه دواګان تقدیر بدلوي ملګرو سره په شریکه باندې زو په هغه باندې.